تاسو له اس بي اس پختو سره یاست. سلامونه ستړي مشئ. نن چهارشنبه د 2018 کال د جولای د میاشتې 8 نیټه ده چې د چنګاښ د میاشتې له 13 نیټې سره برابرېږي او تاسو له اس پی اس پښتو څخه د نن ورځې لاند خبرونه اورئ. په هرمز تنګي کې پر دریو سوداګریزو بیړیو له بریدونو وروسته امریکا پر ایران تازه بریدونه ترسره کړي دي. یو امریکایي چارواکي ویلي چې د امریکا په بریدونو کې د ایران هوایي دفاعي سیستمونه او د توغندیو اړوند تاسیسات هدف ګرځول شوی دي. د امریکا مرکزی قومندانۍ ویلي چې امریکایي ځواکونو پر ایران د بریدونو وروستي پړاو پای ته رسولای او لاتیاو څخه ډیر هدفونه د دقیقو وسلو په وسیله پنهخه کړي دي. ایرانی رسنیو راپور ورکړی چې د ایران په بندري ښار سیرک، بندر عباس او قشم ټاپو کې د چاودنو غږونه اوریدل شوي دي. د دریو بیړیو تر برید وروسته امریکا هغه جواز هم لغوه کړ چې د امریکا او ایران ترمنځ د جګړې د پای ته رسولو د موقتي هوکړې له مخې د ایرانی تیلو د پلور اجازه ورکړې وه. پر ایران د امریکا له بریدونو وروسته د خامو تیلو بیې لوړې شوې دي. د استرالیا په ګڼ شمېر سیمو کې د مخابراتي خدماتو له ګډوډېدو وروسته د ټلسټرا مخابراتي شرکت وایي چې خدماتونه یې بیرته فعالېږي. د ټلسټرا مالی مشر مایکل آکلند وایي چې په ملبورن او سیدنی کې د معلوماتي مرکزونو سرورونه بیرته فعالېږي او تمه ده چې د اړیکو ستونزې هوارې کړي. د غستونزو زرګونه کسان اغیزمن کړي و چې لنن سهار شاوخوا 5 بجو راځي نشو کولای زنګونه ووهي یا د موبایل انټرنیټ ته لاسرسي ولري. د غستونزې د اصلي عامل د موندلو لپاره څېړنې روانې دي. د امریکا ولسمشر ډونالد ټرمپ ویلي چې پر ترکیه لګیدلي بندیزونه بلری کړی او همدارنګه به په دې هیواد د امریکایي F-15 جنگي الوتکو د پلورلو په اړه غور وکړي. ترکیه په 2019 کال کې له روسیې څخه د توغندیو ضد دفاعي سیستمونو له اخیستلو وروسته د F-15 جنگي الوتکو له پروګرام څخه ایستل شوی و. خو ښاغلي ټرمپ ویلي چې د دواړو هیوادونو اړیکې اوس بیرته ښې شوې دي. د امریکا د ولسمشر لخوا دا اعلان په داسې حال کې شوی چې هغه او د ناتو د غړو هیوادونو مشران په ترکیه کې دغه سازمان په 2 ورځنی سرمشريزه کې ګډون کوي. هغه غونډه چې د ناتو د تاریخ په یو مهم پړاو کې تر سره کیږي. د افغانستان پخوانی ولسمشرانو، سیاستوالو، د کرکټ لوبغاړو او یو شمېر عام افغانانو د افغانستان د کرکټ د ملي لوبغاړي شاپور زدران پر مړینه ژوره خواشیني څرګنده کړې ده. د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزي ویلي چې شاپور زدران د هیواد د کرکټ له لومړنیو ستورو څخه و. د ملي لوبډلې د پیاوړتیا لپاره نه هېریدونکې هڅې وکړې او د افغانستان د کرکټ ټیم په ځلولو کې یادېدونکې کارنامې ترسره کړې دي. پخوانی ولسمشر ډاکټر اشرف غني ویلي چې د هغه مړینه د افغانستان د کرکټ غوړېدلې لوبډلې ته یو لوی زیان دی. د افغانستان کرکټ بورډ د شاپور زدران پر مړینه خواشیني څرګنده کړې او د هغه مړینه یې ستره ضایعه بللې ده. کرکټ بورډ ویلي چې هغه د افغان کرکټ یو له بنسټي ښودونکو څخه و. دا و د نن ورځې لاند خبرونه چې ما مجيب منیب تاسو ته وړاندې کړل. تر بیا ښه وخت ولرئ. اس پی اس پښتو په فیسبوک کې تعقیب کړئ، مطالب یې خوښ کړئ، نظر ور کړئ او له نورو سره شریک کړئ.